السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو خدای دې وکړي چې ټول به ښه او جوړ یاست. دوستانو د نن په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته در وښیم که چیرې ستاسو موبایل کې د ویډیو اپشن بند وي، ستاسو موبایل کې یعنې په فیسبوک کې ویډیوګانې نه رااړوي، نو که تاسو غواړئ چې په فیسبوک کې دغه اپشن اون کړئ نو تاسو یې ډېر په اسانه طریقه سره کولی سئ. نو دوستانو په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته دغه طریقه درښیم. دغه ویډیو له موږ سره تر پایه وګورئ او ویډیو خامخا درسره لایک کړئ، له خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ او د دا رقم ته نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ، ځکه په دغه چینل کې موږ ستاسو لپاره هره ورځ دغه رقم ښایسته ویډیوګانې اپلوډوو. نو دوستانو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. نو دوستانو د دې لپاره به تر ټولو مخکې تاسو په خپل موبایل کې فیسبوک اکاونټ خلاص کړئ. کله چې ګورو دوستانو تاسو په خپل موبایل کې فیسبوک اکاونټ خلاص کړئ، اوس ما په موبایل کې دا ویډیو اپشن نشته، نو کوم دلته چې په ټایټل بار کې ویډیو اپشن راوړوي هغه اپشن نشته. نو د دغه که چیرې تاسو غواړئ چې دغه په خپل موبایل کې اون کړئ، نو د دې لپاره به دوستانو تاسو په پروفایل باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو په پروفایل باندې کلیک وکړئ، دغه رقم به تاسو دوستانو لاندې راسئ، په سیټینګ اینډ پریویسي باندې به کلیک وکړئ. کله چې ګورو دوستانو تاسو په سیټینګ اینډ پریویسي باندې کلیک وکړئ، دغه رقم بیا تاسو په سیټینګ باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو په سیټینګ باندې کلیک وکړئ، تاسو به لاندې راسئ. کله چې ګورو دوستانو تاسو لاندې راسئ، دلته به تاسو یو اپشن پیدا کړئ. ګورو دوستانو هغه به د شارټ کټ بار په نامه وي. نو کله چې ګورو دوستانو تاسو شارټ کټ بار پیدا کړئ، په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. دغه رقم ګورو دوستانو اوس دلته د درې اپشن تاسو درکوي. ګروپ کله چې ستاسو موبایل کې ګروپان پټ وي، نو تاسو به دغه اپشن اون کړئ. او پیج کومه د پیج اپشن څخه راړوي، نو تاسو به دا اپشن اون کړئ. نو که چیرې ستاسو موبایل کې د ویډیوګانو اپشن پټ وي، نو دغه به تاسو اون کړئ. کله چې ګورو دوستانو دغه تاسو اون کړئ، دغه رقم تاسو په بیک باندې ووځئ. کله چې ګورو دوستانو تاسو په بیک باندې ووځئ، دغه رقم تاسو فیسبوک ریفریش کړئ، نو هغه به ستاسو په موبایل کې بیرته اون سي. نو دوستانو صرف تاسو فیسبوک ریفریش کړئ، هغه به ستاسو په موبایل کې اون سي. نو ګوره دوستانو بیرته که چیرې تاسو فیسبوک خلاص، نو دوستانو کله چې تاسو فیسبوک ریفریش کړئ، هغه د ویډیو اپشن زما په موبایل کې اون سو. نو په دغه طریقه سره تاسو کولی شئ چې په خپل موبایل کې د ویډیو اپشن اون کړئ. که چیرې په فیسبوک کې دغه اپشن پټ وي، نو تاسو یې په دغه طریقه سره اون کولی شئ. نو دوستانو ډېر ښایسته او خوندور سیټینګ ده، باید ټول یې په خپل موبایل کې خامخا وکړئ. نو دوستانو که مې ویډیو خوښ شوې وي، ویډیو خامخا درسره لایک کړئ، له خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ او د دا رقم ته نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ، ځکه په دغه چینل کې موږ ستاسو لپاره هره ورځ دغه رقم ښایسته ویډیوګانې اپلوډوو. نو دوستانو ملاویږو په نورو ښایسته ویډیوګانو کې. په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د خدای په امان.